دا وخت لوزن درنو لیدونکو سلام دا نن شپه خبرې ټولې ته مو زنه ایم زیار کله یو کوم په اثر کې پام وکړئ دا مهم خبرونه سر ټکو ته دا فساد لامل یې دند زندولی ولسمشر د هرات او جلال آباد ولایتونو د ښاروالانو دند زندولی ولسی خلکو یې پر وړاندې اقدام کړی پا کو ټول سوالی کې سیمه ایز خلکو د ایشان وجدې دا امنیتی ځواکونه یې ملاتړ کړی د زابل اوسیدونکو د حکومت څخه غوښتنه کوي چې د جنرال راجق پاک له وروستي راپورونه بې بنسټه اعلان کړي پر وسلوالو یې غږ کړی د کندهار دیني عالمان وایي په روژه کې جګړه باز کړی او لومړی اوږد سفر یې پای ته رسیدلی ټرمپ د ایتالیا څخه امریکا ته ولاړ او دا هم پوره خبرونه دا ننګرهار په کوټ ولسوالۍ کې د داعش 15 وسلوال د سیمې خلکو سره په جګړه کې وژل سوي دي په ننګرهار کې د داعشیانو او ملکي خلکو ترمنځ هغه مال نښته وسوه چې د داعشیانو غوښتل د ننګرهار ولایت په کوټ ولسوالۍ وچ کوټ سیمه کې د ولسي خلکو په کورونو کې ځانونو ته پټن ځایونه جوړ کړي چې د ولسي خلکو لا کلک برګون سره مخ سوي یاده نشته چې تېره ورځ رامنځته سوه د یوې میرمنې په ګډون شپږ ملکي خلک او شپاړس داعش وسلوال پکې وژل سوي د ننګرهار والی ګلاب منګله د عایشانو پر ضد د چین د خلکو پاڅون ستایلی او سیمې ته یې د اضافي امنیتي ځواکونو د استولو امر کړی دی د ننګرهار په کوټ ولسوالۍ کې د داعش او ولسي خلکو ترمنځ تېره شپه درنه نښته شوې چې په ترڅ کې شپاړس داعشان او د یوې میرمنې په ګډون شپږ ولسي خلک وژل شوي نښته هغه مهال رامنځته شو چې د داعشانو غوښتل د ولسي خلکو په کورونو کې ځان ته پټن ځایونه جوړ کړي چې د ولسي خلکو له کلک غبرګون سره مخ شول بارامګل نومېده د جهاد د وختونو اتل مجاهدو او کمانډانو هغه بیچاره په کلي کې چې غوښتل دوی خلکو د داعشانو چې د ده اجره د افغانستان د خلکو په ضد استعمال کړي او بل وسو د دې درې ولسوالیو هغه دا اجازه نه ورکړي اجازه یې نه ورکړي او بل اخره داخله کې په چاپیړو والیو ورته ویلو چې د دې ځانه وځي او د دې ځانه ز دولت زما د کور نه یا زما د ساي نه به په دولت باندې ډز نه کوي د ننګرهار ولایتي شورا غړی ناصر کامل وای چې له ولس سره د حکومت له خوا ناغېړي شوی او مرستي ورته په وخت نه دی رسیدلې په دغه برخه کې هغه تر نا وخت د شپې یو لږو پورې د مرستې غوښتنه کوله چې حکومت دوی سره مرسته وکړي تر یو لږ دولس بجو پورې حکومت په دې ونه توانید د خلکو سره مرسته وکړي د داعشانو له دغه ظلم نه وژغوري نو اوس فکر کوم چې دوی حکومتي قواوې متلي دي هلته به عملیات کوي زمونږ هیله غوښتنه دا ده چې حکومت دې د خلکو په سرنوشت باندې لوبې نه کوي بل خو ته به امنیتي چارواکي دا مني چې په یاده پیښه کې دواړو خو ته مرجوب لا وخت دی پاکستان کې خزینه همسته کوچنی انمسته د یو خزینه ده او یو کوچنی ده څلور کسانری نه دي په مقابل کې چې د خلکو پاتون کړای او د مونږ محلي پولیس هلته ورورسېدل د دغه جنگ په نتیجه کې 15 نفر دایشان وزل شوې دي او 8 نفر یې ټپیان دي سی دې ته وژل شو اجسادم د جګړې په ډګر کې پات د یادولو وړ ده چې د ننګرهار په درې ولسوالیو کې د داعش ځپلو په موخه نظامی عملیاتونه روان دي چې چارواکو په کتل داعش ډلې ته د درنې مرګ جوړ لړولو خبره هم کوي میلاد حمیدی هیواد تلویزیون ننګرهار دا سیمه ایز ارګانونو اداره وایي د هرات او جلال آباد د ښاروالانو دندې زندولې دي دغه اداره وایي د ډیرو شکایتونو له کبله د یادو ښاروالانو دندې زندول سوي د سیمه ایز ارګانونو خپلواکې اداره وایي د هرات ښاروال فراد نیایش او د جلال آباد ښاروال امید افغان دندې د خلکو د شکایتونو له کبله زندول سوي دي د دغه ادارې ویاندې منیرې یوسفزاده وویل د هرات او جلال آباد له ښاروالانو خلکو شکایتونه لرل چې شکایتونه د دوی ادارې او ولسمشري ادارې ته هم رسېدلي وه یوسف زاده وای ولسمشری مانی د خلکو د شکایتونو اوریدو او ارزون لپاره یو پلاوی وټاک او سلا پر دې سوچ دی را شاروال دند وزن ولسی او کابل ته غشتل سوی دی د
دا وای دا پلاوی تر ارزونې وروسته به نور جزئیات هم په ډاګه سي. د هرات او جلال آباد دغه ښاروالانو سیالي او له ولسمشر محمد اشرف غني سره تر مرکې وروسته ټاکل سوي وه. د هرات د ښاروال له لرې کېدو سره سم غوث نیکبین دغه ولایت د ښاروالۍ د سرپرست په توګه معرفي سو. نیکبین تر دې وړاندې د هرات د ښاروالۍ مرستیال و. دا روزګان ولایت امنیتي چارواکو وایي تېره شپه د دغه ولایت په مرکز ترین کوټ کې د بهرني ځواکونو په هوایي بریدونو کې د دغه ولایت لپاره د وسلوال طالبانو د سرپرست والي په ګډون دېرش جنګیالیو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. یاد چارواکي زیاتوي چې د بهرني ځواکونو هوایي بریدونو د افغان ځواکونو سره په همغږۍ ترسره سوي چې پر مالې دوی پرمختګ هم کړی دی. د روزګان امنیتي چارواکي وایي تېره شپه د مرکز ترین کوټ اړوند په شامنصور، برده او خرما سیمو کښې د بهرنیو ځواکونو په هوایي برید کې لس طالبان وژل سوي او د طالبانو د سرپرست والي حافظ نومان په ګډون شل نور ټپیان سوي دي. روزګان کې د امنیه قمندانۍ د پولیسو د لومړي کنډک قمندان دوهم څارن ملک زین الله رسنیو ته وویل بهرنیو ځواکونو تېره شپه ناوخته په ترین کوټ کې د طالبانو پر درویو مهمو پټنځایونو هوایي بمباري کړې چې پر مهال د یادې ډلې لس تنه وژل سوي او د سرپرست والي نومان په ګډون شل نور ټپیان سوي دي. د نوموړي په خبره د طالبانو د دې جګپوړي چارواکي ټپونه ژور دي او روغتیایي حالات یې نازک ښودل سوي دي. د پولیسو د کنډک دغه مسؤول وایي په یادو سیمو کې وسلوالو طالبانو خورا مهم پټنځایونه درلوده. له همدې سیمو څخه به یې جنګي اکمالات ترسره کول او د جګړې لپاره به یې د جلب و جذب مهمې سیمې همدا په نښه سوي پټنځایونه وه. هغه وایي په وژل سوو طالبانو کې یو هم د مسافر په نوم د طالبانو د یو پخواني قمندان وراره شامل دی چې دا مهال یې د خپل اکا دنده مخته وړله او په دې وروستیو کې د جګړې رهبري ورله غاړې سوې وه. پر درو مهالو باندې بریدونه وکړل چې دلته ډېره دوی پټنځایونه وه، ډېر مهم ځایونه وه چې یو په بردا کې د ملا وکیل پر کور باندې وو، یو په خرما کې وو چې د چنارک خوله ده، په دې ځای کې د دوی ټولنه وه ځای وو، او یو په شامنصورو کې وکړي. درې ځایه دوی بریدونه کړي دي. په دې بریدو کې چې موږ ته معلومات شته، لس نفره یې مړه دي، شل نفره یې زخمیان دي. په مړو کې د مسافر وراره دي د خرما چې اوس پیلا د مسافر پر ځای باندې کار کوي، او په زخمیانو کې د حفظ مهمان په نامه سړی دي چې اوس سرپرست والي دي د حمزه پر ځای ټاکل شوی. روزګان کې د پولیسو د لومړي کنډک د قمندان ملک زین الله په خبره چې دغه هوایي بمباري د افغان ځواکونو سره په همغږۍ ترسره سوې. پولیسو په دغه سیمه کې تر بمباري وروسته د پام وړ پرمختګ کړی او زیات سیمې هم نیولې دي. په وینا یې په نیول سوو سیمو کښې د نورو افغان ځواکونو سره په ګډه امنیتي قرارګاوې او پوستې جوړې کړي تر څو د وسلوالو مخالفینو د بریدونو مقاومت ورته اسان سي. طالبان ډېر پرشا شوي دي، شاته تللي دي، خپل منډکې یې خوشې کړي دي. نو بیا موږ سهار عملیات وکړو، موږ پرمختګ لرو، پرمختګ کولای شو. نو اوس د دې بریدونو په واسطه موږ تقریبا یو کیلومتر نن سهار وختي پرمختګ کړی دی چې په ډېرو مهمو نقطو کې مو دوه قرارګاوې جوړې کړې دي. د هغو کار پر مخ خلاص شوی دی. د دوه قرارګاوو اوس پیلن کار شروع کېږي، د خیر نن ماښام به کار شروع کړو چې دوه نورې جوړوو. د هغه د دښمن ډېره مهمه نقطه وه، ډېر مهم ځای وو. د هغه ځای به چې موږ پوستې ځای پر ځای قرارګاوې جوړې کړو، د دښمن نور کار خلاص دی. دا په داسې حال کې ده چې په روزګان ولایت کې افغان ځواکونه هم وخت ناوخته د هوا له لارې د وسلوالو طالبانو پټنځایونه په نښه کوي، خو ویل کېږي چې د بهرنیو ځواکونو هوایي بریدونه خورا دقیق وي او تل یې د وسلوالو طالبانو مهم پټنځایونه په نښه کړي او له منځه وړي دي. وسلوالو طالبان تر اوسه په دې اړوند څه نه دي ویلي. اخو بیا د هلمند سیمه چارواکي وایي چې تېره شپه سنګین ولسوالۍ پر یو شمېر امنیتي پوستو ده وسلوال طالبانو ډله ییزه حمله پر شا ټمبولې ده. د هلمند د والي دفتر په خپر شوي اعلامیه کې راغلي چې په دغه حمله کې اووه وسلوال طالبان وژل سوي او شپږ نور ټپیان دي. وړاندې په اعلامیه کې راغلي په همدې شپه افغان کمانډو ځواکونو د ګرمسیر ولسوالۍ په درویشان سیمه کې عملیات کړی چې یو شمېر وسلې او مهمات د افغان ځواکونو لاسته ورغلي دي. وسلوال طالبان تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د زابل ولایت اوسیدونکو د یوې پراخې غونډې پر مهال د بشر د حقونو د کمیسیون له لورې هغه راپور په کلکه وغندئ چې په کښې د کندهار ولایت پر امنیه قمندان د سرغړونو تورونه لګول سوي وه. دوی وایي جنرال عازق په سویل زون کې د امنیت ساتلو لوی هستي ده او باید حکومت د دغه راپور په هکله پټه خوله نه وسي. د زابل د ولایتي شورا غړو، قومي مشرانو، دیني علماو او عامو خلکو په هغه جلسه کې برخه اخیستې وه چې د افغان امنیتي ځواکونو او د کندهار د امنیه قمندان جنرال رازق په ملاتړ جوړه سوې وه. څو اونۍ مخکې د بشري حقونو نړیوالې ادارې داسې راپورونه نشر کړي وه چې پکښې ویل سوي وه چې د کندهار امنیه قمندان جنرال رازق
له محکمې پراته وژنې کړي دي او د خلکو حقوق یې تر پښو لاندې کړي دي. د زابل د ولایت قومي مشرانو وویل چې دوی دغه خپور سوی راپور په کلکه غندي، ځکه د ذهنونو د خرابولو په اړه منفي تاثیر لري. د دې ولایت اوسیدونکي وایي چې دوی د خپلو ملي ځواکونو او د دوی د مشرانو هر اړخیز ملاتړ کوي او یې چاته به اجازه ورنه کړي چې دغه پروسه تخریب کړي. د هغو د گرفتارۍ او د هغو د نیولو په خلاف باندې د نیولو لپاره چې څوک یو قدم اخی یو ثانیه زغلی او خوب ورته کوي، آرام ورته کوي، او هغه څوک گرفتار کوي راولي او د قانون و منګولو ته سپاري، د قومونو شورا له هغو سره ثانیه په ثانیه او ذره په ذره در سره ملګری دی. والله په ایمان درته وایم چې زما ول خپل عسکر سره مینه ده. نن زما کرامان ته د حقوقو بشر وای وایستا بسنه والا چې خیانتونه کوي، جنایتونه کوي، جنایت تاسې کوئ، سترګې پټوئ. د افغانستان کرامان نه پرېږدي، د افغانستان کرامان چې په افغانستان کې کرامانی وکړي، د افغانستان مشر نه پرېږدي. ته یې څوم نه وکړو، افغانستان نه را جوړو، افغانستان سره جوړولای خو جوړ کړی به وای. زابل په نمایندګۍ باندې او د ټول زابل ولسونو د بشر د حقوقو هغه کارګرین راپورونه چې دی نشرایي خو هیڅ نتیجه هم نه لري، خو بیا هم چې هغه د خلکو ذهنیت خرابوي، هغه موږ غندو او موږ وایي چې د بشر حقوق په مزاره کې د پښتنه وکړي زموږ د شهیدانو پرون چې په چینو کې زما سپین ږیرې په توتانو پسې تړلي وو په شهادت یې رسول، د هغو پښتنه دې وکړي. زما ورېندارګانې چې په مینو کې الوزي سهار ماښام، د هغو پښتنه دې وکړي. د زابل ولایت اوسیدونکي وایي چې په دې وروستیو کې وسلوال مخالفینو په جنوبي ولایتونو کې خپل بریتونه زیات کړي، خو افغان ځواکونه یې په کلکه مخه نیولې ده. د قومي مشرانو او مخورو په خبره چې دولت باید نړیوالو ادارو د داسې څرګندونو او راپورونو مخه ونیسي چې پکې د ملي امنیتي سرتیرو او مشرانو روحیې ته زیان رسیږي. دا کډوال او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت له فساد سره د مارزی په برخه کې د لاسته راوړنو خبر ورکوي. دا کډوال چارو وزیر وایي د فساد له منځه وړلو لپاره دا پالیسی جوړول او تطبیق ته وزارت کاري میکانیزمونو او پالیسی ارزول او له فساد سره د مارزی لپاره د پلیټي او تدارکاتو برخو پیاوړي کول هغه پروګرامونه دي چې پر اساس یې دغه وزارت کې د اداري فساد کچه راټیټه کړي. سربیره پر دې هغه زیاتوي پروانه او خوست ولایتونو کې د کډوالو ته ځانګړي سوي زرګونه جریب ځمکه د هغه سبینو له منګولو څخه آزاد کړي او کډوالو ته د ویشلو لړۍ پیل کړي ده. په افغانستان کې فساد یو اساسي ستونزه ده چې تر ډېرې امنیت، ملي پراختیا، اقتصادي وده او د دولت جوړولو پروسه له ستونزو سره مخ کړي او د یو هر اړخیز دولت رامنځته کولو مخه ډپ کړي ده. د اړین کنټرول او نظارت نشتوالی، د قوانینو نه پلي کېدل او له بحران څخه د تیریدو دورې پایلې په دولتي ادارو کې د فساد زیاتېدو لامل شوي دي. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت د فساد له منځه وړلو په موخه د لومړي ځل لپاره له اداري فساد سره د مبارزې پالیسي جوړه او تطبیق کړي چې پر اساس یې پروان کې کډوالو ته ځانګړې شوې 1300 جریبه ځمکه او خوست کې قلموال ښارګوټی له غاصبینو څخه ژغورلې او کډوالو ته د ویشلو چارې پیل شوې دي. و ما کوشش کردیم تا یه سال گذشته این 1800 جریب زمین از دست غاصبین بیرون بکنیم و کارهایی را که اونا در اونجا کرده بودن، دیوارهایی را که بلند کرده بودن، دیوارهایشان را توسط بولدوزرها و اینا چپه شد، تخریب شد و فعلا مشغول توزیع هستن برای مهاجرینی که واقعا مستحق هستند. دوی وایي د فساد په تورې دوه تنه څارنوالۍ ته هم ورپېژندلې. د وزارت کاري میکانیزمونو او پالیسیو ارزول له فساد سره د مبارزې لپاره د پلټنې او تدارکاتو برخو پیوړي کول، وزارت کې مراجعینو ته د خدمتونو وړاندې کولو واحد رامنځته کول، له هیوادونو او نړیوالو بنسټونو سره د دوه او څوړخیزو هوکړه لیکونو ارزول، د وړتیا پر اساس د کارکوونکو ګمارنه او کډوالو ته د ځمکو ویشلو پروسه کې د فساد په نښه کول هغه پروګرامونه دي چې پر اساس یې دغه وزارت کې د اداري فساد کچه راټیټه شوې. د کډوالو چارو وزیر همدارنګه وایي یو شمېر ولایتونو کې کډوالو ته د ځمکو ویشلو لړۍ پیل کړي چې لنډ وخت کې به یې پراخه کړي. ما تصمیم گرفتیم که یک پالیسی مبارزه با فساد اداری داشته باشیم و این پالیسی در ابتدا تهیه شد و در کمیته فرعی شورای وزیران و در کمیسیون عالی امور مهاجرت که تحت ریاست جلال مآب رئیس جمهور است
ای پالیسی تصویب شد و مورد اجرا قرار داده شد. سکل تر اوسه پوری له ایران څخه 9000 او له پاکستان څخه هم له 15000 زیات افغان کډوال هیواد ته ستنه شوی دي. هم درنګ له اروپا څخه 900 په خپل خوخه او 398 هم په اجباري توګه استل شوی دي او افغانستان ته ستنه شوی دي. دا روژې مبارک میاشتې له رسیدو سره دا کندهار دیني عالمان د جګړې لشکلو خواو وغوښتل چې د دې مبارکې او له برکت ډکې میاشتې په خاطر نور له جنګونو جګړو لاس واخلي او سوله وکړي. د کندهار د سولې شورا مسؤلین وایي د سعودي عربستان او نورو هیوادونو علماو فتوا ورکړې چې په افغانستان کې جګړه ناروا ده، نو باید وسلوال له جګړې لاس واخلي او افغانان آرام ژوند ته پرېږدي. د روژې مبارکې میاشتې له رارسېدو سره د کندهار دیني علما د جګړې له ښکېل غاړو غوښتنه کوي چې د دې مبارکې او له برکت ډکې میاشتې په خاطر له جنګ جګړو لاس واخلي او سوله وکړي. د دوی په وینا افغانان نور له جنګ او وحشت څخه ستړي سوي او یوازنی ارمان یې سوله او آرام ژوند دی. هغوی زیاتوي چې د روژې مبارکه میاشت د مخالفو ډلو لپاره د سولې یوه ښه بهانه کېدای سي او باید ښه استفاده ځینې وکړي. دا بیخي لوی شان دی، بیخي لوی عظمت دی د روژې. نو د هر چا څخه زموږ دا خواهش دی چې دا په دې روژه کې د بدخوالۍ د ناوړو د جنګو د جدلو د جزو خلاص واخلي، د جزو خلاص بر سر شي او هر مسلمان د خپل یو فریضه په ښه امنیت په ښه فضا کې د غاړې واړي او ادا کړي. او که چیرې یو مسلمان د یو مسلمان په مقابل کې په هر وخت بیا په تیره پر روژه مبارکه کې د یو مسلمان په خون پسې شي، د مسلمان په مرګ پسې شي، د مسلمان و په دې په خرابو پسې شي، در دغه غټ عظیم و په دې ګناه نسته. او کوم شی چې په اسلام کې واقع کیږي هغه باید په صلح او په آرامۍ سره دغه حل شي او فصل شي. په علماو باندې، په سعاداتو باندې، په نور خلکو باندې باید دغه خلک چې هر څوک دی که په کلیک سره اختای که پر ولو باندې سره اختای که نور جنگونه، باید دغه باندې هغه خلک چې مشران دي سپینځري دي د خلکو مابند کې صلح راولي، سو دغه ملک پر قرار شي او دغه ملک کې آرامي راشي. د دې ترڅنګ په کندهار کې د سولې د شورا د دارالانشا رئیس محمد عمر ساتي هم پر وسلوالو مخالفینو غږ کوي چې د دې فرصت څخه استفاده وکړي او د حزب اسلامي په شان د سولې له پروسې سره یوځای شي. هغه وایي د سعودي عربستان په شمول ډیرو اسلامي هیوادونو پیتوا ورکړې ده چې افغانستان دارالحرب نه دی او دلته جګړه ناروا ده، نو وسلوال هم باید له جګړو لاس واخلي. دی وایي له بده مرغه وسلوال د روژې په لومړۍ ورځ په خوست کې برید وکړ چې په هغه کې ډیر عام وګړي ووژل شول. افغانستان د علماو فتوا ورکړې، هم عربي علماو هم پاکستاني علماو هم افغاني علماو، چې دا افغانستان یو اسلامي ملک دی، دا دارالحرب نه دی. نو په هیڅ وخت کې د افغانستان کې نه جهاد روا دی، نه د افغانستان د ولسي وګړو مرګ، نه د نظامیانو مرګ، ځکه چې ټول اسلامي مبارک دین ته پاک دی او ایمان لرلو سره ژوند کوي. دینی علما فرداس محل وسلوالو د اوربند غشتنه کوي چې د افغان دولت وسلوالو مخالفینو په دې ورستوي کې په جنوبي ولایتونو کې وسلوالو بریدونه ته زور ورکړي. د روژې د میاشتې له راتلو سره په لشکرګاه کې د خوراکي توکو نرخونه دوه برابر لوړ شوي دي. پر همدې مال د لشکرګاه ښار اوسیدونکي د لشکرګاه ښاروالۍ څخه د نرخونو د کنټرول او د برېښنا ریاست څخه 4 ساعته برېښنا غوښتنه کوي. د لشکرګاه ښاروال وایي د نرخونو په کنټرول کې جدي دي او هغه کسان به جریمه کړي چې له ټاکلي نرخ څخه په لوړه بیه توکي پلوري. د لشکرګاه ښار اوسیدونکي شکایت کوي چې د خوراکي توکو نرخونه لوړ شوي دي. ډېری کورنۍ د اقتصادي ستونزو له امله خوراکي مواد نسي پېرلی. دوی له لشکرګاه ښاروالۍ غوښتنه کوي چې په دې برخه کې جدي اقدامات ترسره کړي. نن تر پخوا ډېر ګران شوي دي او یا اتیا روپۍ فرق دی. رومۍ پرون په 1200 اتیا او نن په 350. غوښه دغه شوي دي، همدا د پاچه کې، همدا د پسه غوښه، همدا پټاټې، هم رومیان ګرشان په بل بد کړي ولا کړه نیولې سو، یعنی باید چې په تعقیب کې، باید چې کنټرول کې. پر همدې مهال د لشکرګاه ښاروال انجینر مطیع الله بهیر وایي هره ورځ د نرخونو کنټرول کوي او هغه کسان به جریمه کړي چې د ښاروالۍ له ټاکلي نرخ څخه سرغړونه کوي.
دی همداراز له خلکو غواړي چې نیمګړتیاو پر مهال له دوی سره اړیکه ونیسي تر څو شروالي پر وخت د خلکو ستونزو ته ځان ورسوي. د لشکرګاه شروال وایي د قصابیو، ترکاري، هوټلونو او نورو برخو کې پراخې ستونزې موجودې دي چې له یوې خوا کارکوونکي حفظالصحه مراتبي او له بلې خوا د هوا په ګرمېدو سره خواړه او نور توکي خرابیږي، خو بیا هم خلکو ته د پیسو په مقابل کې ورکول کیږي. دغه ټول نرخونه به موږ کنټرولوو، نانوایانې به ګورو، دغه رقم غوښې والات خو تاسې ولیداسې چې موږ ورلو چې ټول غوښې او خپل هغه دوکان چې دی هغه به ټول جالۍ کوي. نو د ښاریانو څخه مې یوه غوښتنه دغه د کچیرې کم ځای یا د چا نانوایي په غازي وه یا دا رقم ډوډۍ ګرانه ورکوله یا د خوراکي توکو نرخونه ګرانه، خصوصا د غوښو ده او بعضې هغه زراعتي شیان چې دي هغه به پروژه کې موږ پر دې ترېواندازې چې څو نو متوسه کېږي کنټرول به ولګوو چې نورو ولایتونو ته ولاړ نه سي، ځکه د هغوی قیمتونه راپورته کېږي. پروژه کې باید د هلمند محصولات خود دلی خرڅ شي. د زیاتوي هڅې پیل کړي دي چې نرخونو کنټرول او د سیمه ییزو تولیداتو د استعمال په برخه کې ځینې لارې چارې ولټوي. په لشکرګاه کې د هوا د ګرمېدو سره د لشکرګاه ښار اوسېدونکي د برېښنا له ادارې غوښتنه لري چې د کجکي برېښنا له فارچاو څخه مخنیوی وکړي او هغه کسان ته قناعت ورکړي چې هره ورځ په سنګین او کجکي کې د برېښنا لینونه او پایې تخریبوي. ډېر خوشحاله خلک د اوبو مشکلات وه، نو رسم بیا اوس په دې میاشت کې بیا اتمي وایي چې برېښنا یې نن روژه مبارکه ده، خلک د ستونو سره مخ دي. پرون په لشکرګاه کې د حرارت درجه 9.4 وه، سره له دې چې د کجکي برېښنا له لشکرګاه ښار او کندهار سره وصل وه، خو بیا هم د پرون راهیسې د زیاتې ګرمۍ له امله بست روغتون ته لس تنه ناروغان وړل شوي وه. بهرنی خبرونه هم سته، خو تر لنډې ادامې وروسته. د امریکا په پورټلند ایالت کې یو کس چې ګمان کېږي دوه کسان یې په چړې باندې وژلي زندانی سوی دی. راپورونه وایي وژل شوو دواړه کسان چې په یو ریل ګاډي کې وه هڅه کوله چې برید کوونکی د دوو مسلمانو ښځو له زبرولو څخه منع کړي. د پولیسو تر رسېدو مخکې دواړه ښځې د پیښې له ځای څخه تښتېدلې او پولیس اوس غواړي چې د تحقیقاتو لپاره هغوی پیدا کړي، خو د نوموړي لخوا د وژل شوو دوو کسانو هویت لا تر اوسه نه دی معلوم. د لندن په نړیوالو هوایي ډګرونو کې د آی ټي یا معلوماتي ټکنالوژۍ د سیسټمونو د خرابوالي له امله پرون ټول پروازونه لغوه شول. د بریتانیا نړیوال هوایي شرکت ویلي چې د هوایي ډګرونو پر سیسټمونو د سایبري برید نښې نشانې نسته او د دې پیښې علت لا هم نه دی معلوم. تر اوسه له هوایي ډګرونو څخه د لغوه شوو پروازونو دقیقه شمېره نه ده معلومه. د متحده ایالاتو ولسمشر پرون په ایټالیا کې امریکایي سرتیرو او د هغوی کورنیو ته په وینا سره خپل لومړنی نه ورځنی بهرنی سفر پای ته ورساوه. ډونالډ ټرمپ په سیسیل جزیره کې د امریکا د پوځ په وایي اډه کې په وینا کې خپل لومړنی بهرنی سفر بریالی وباله. ډونالډ ټرمپ د خپل لومړنی سفر په ترڅ کې له سعودي عربستان، اسرائیل، لویدیځې غاړې بلجیم او ایټالیا څخه کتنه وکړه. د برېټانیا پولیس وایي د منچستر د وروستۍ ځان وژونکي برید په تړاو یې دوه نور مشکوک کسان هم نیولې دي. پولیس پراخې هڅې کوي هغه مشکوک شبکه پیدا کړي چې د دوی په ګمان باندې د منچستر برید کوونکی سلمان عبیدی غړی وو. د برېټانیا صدر اعظم اعتراض می پرون اعلان وکړ چې د تروریستي برید د ګواښ د خبرداري درجه راټیټه سوې، خو د هغې په خبر باندې پوځیان به بیا هم په ښارونو کې خپلو ګزمو ته دوام ورکړي. پولیسو د منچستر د برید په تړاو باندې تر اوسه پورې 11 کسان نیولي دي. د پاکستان د مخکښو دیني علماو یوې ډلې د ځان وژونکو بریدونو وسلوال بغاوت او د وسلې په زور د شریعت د پلي کولو پر ضد پیتوا صادره کړه. دا پیتوا پرون په اسلام آباد کې یو دیش پاکستاني علماو په مراسمو کې لاسلیک کړه چې د اسلام آباد د اسلامي پوهنتون د څېړنو انسټیټیوټ تنظیم کړی و. په دې پیتوا کې تروریزم او سخت ریزي غندل سوی او ځان وژونکي بریدګر او هغوی سره مرسته کوونکي تروریستان بلل سوي دي. د دې پیتوا له مخې د جهاد د اعلان حق یوازې په اسلامي حکومتونو پورې منحصر دی.
اوس هم اقتصادي خبرونه. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایع خونه د سپین بولدک او چمن سرحدي لارې د پرانیستو څخه تود ارکلی کوي. دا د خونې مرستیال یونس مومند رسنیو ته ویلي چې له دغه سرحدي لارې څخه هره ورځ 400 بار وړونکي موټر افغانستان او پاکستان ته واردات او صادرات کوي. ښاغلی مومند وایي چې له دغې لارې څخه په ورځ کې 25,000 کسان تګ راتګ کوي. دا په داسې حال کې ده چې د سپین بولدک او چمن ترانزیتي لاره د می پر 15 د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ سره وي وسلوال نښتې وروسته چې دواړو لور ته یې مرګ ژوبلا هم اړولې د افغان سوداګر او ولسي وګړو پر مخ تړل شوې وه چې تېره ورځ پرانیستل شوه. د کرنې او مالداري وزارت لخوا په فرا کې د کرنې او ودې او کلیوالي پراختیا په هدف درې کلنۍ پروژه کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. دا کرنې او مالداري وزارت ویاند لطف الله راشد وویل چې دا کرنې وزیر اسدالله ضمیر پرون فرا ته سفر کړی و او دغه پروژه یې د 18 میلیون افغانیو په ارزښت پرانیستلې. راشد وایي چې دغې پروژې په عملي کېدو سره به په فرا ولایت کې د کرنې په برخه کې ښه والی راسي او د ونډوالي په برخه غښتلی سي. سپورتي خبرونه هم شته خو زما همکار یې وړاندې کوي. د سلام په وړاندې کولو سره مو جمیل بشری ورسی خبرو ته هرکلی کوم. د افغانستان او د پاکستان کرکټ ادارې د کرکټ په ګډو پرمختیایي پروګرامونو سره هوکړې ته ورسېدل. د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس شکرالله عاطف مشعل په مشرۍ یو ګډ پلاوی او د عالي اجرایي مدیر په ګډون رسمي هیئت د پاکستان کرکټ بورډ له عمومي رئیس شهریار خان او د اجرایي کمیټې مشر نجم سیټی سره په لاهور ښار کې رسمي ناسته درلوده چې په پایله کې د دواړو لورو د دواړو هیوادونو په کچه د کرکټ د ودې لپاره د یو شمیر موادو په هکله سره هوکړې ته ورسېدل. په نږدې راتلونکي کې د دواړو هیوادونو د ملي لوبډلو ترمنځ دوه دوستانه شل اوریزې سیالۍ چې د دواړو هیوادونو په کوربتوب ترسره کیږي. د دې برسیره داسې نور موضوعات هم په دا کنفرانس کې نغښتي وه. فوټبال ته ورګرځو. د انګلستان اف ای کپ د سیالۍ په پایلوبه کې چې د لندن په ویمبلي لوبغالي کې د ارسنال او چلسی لوبډلو ترمنځ وسوه، ارسنال خپل سیال ته 2-1 ګولونو په وړاندې ماته ورکړه او د اف ای کپ سیالۍ اتل سو. بلخوا بیا بارسلونا الاویز ته ماته ورکړه او کوپا یې په خپل نامه ثبت کړه. د رمزي د روستۍ دقیقو ګول ارسنال د اف ای کپ اتلولۍ ته ورسوه. د انګلستان اف ای کپ د سیالۍ په پایلوبه کې چې د لندن په ویمبلي لوبغالي کې د ارسنال او چلسی لوبډلو ترمنځ وسوه، ارسنال خپل سیال 2-1 ګولونو په وړاندې مات کړ او د اف ای کپ سیالیو اتل سو. توپچیانو لوبه ښه پیل کړه او د سیالۍ په درېیمه دقیقه کې سانچز د مخالفې لوبډلې د تیروتنې څخه ګټه واخیستل او اول ګول یې ووهه. د لوبې په دوام په همدې پاړۍ کې دواړو لوبډلو ډېرې هڅې وکړې خو ثمره یې ونه لیدل. د دویم پاړۍ د شروع سره لوبې خپل رنګ بدل کړ او د دواړو لوبډلو حملې زیاتې شوې چې ډیګو کوستا د چلسی مساوي ګول په یو چکشي شاټ سره ترسره کړ. څو دقیقې لا تیرې نه وې چې جرود په خپل ښایسته کراس سره رمزي ولید او هغه هم په یو کلکی سروهنی سره ګول واهه چې د لوبې نتیجه یې ټاکلې وي. ارسن وینګر هم خپل د راتلونکي په اړه رسنیو ته څه ونه ویل خو د یادې اتلولۍ څخه خوشحاله وبرېښېد. د کلب د پرېښودلو لپاره تر دې بل ښه وخت نشته. زه یوازې د دې کلب ښه والی غواړم. تر دې وروسته نور د پرېکړې نیونې په بورډ پورې اړه لري چې آیا زه د دې کلب مخته وړنې لپاره غوره انتخاب یم که نه. زما په اند زه باید دا کلب مخته یوسم. بارسلونا هم د فصل په وروستۍ کې کوپا دل ری جام خپل کړ چې د ریال مادرید سره په سوپر کاپ کې مخامخ سي. یاد لوبه کې د هر وخت په څیر بارسلونا مخکښ لوبډله و چې لومړی ګول میسي، ورپسې دوهم نیمار او دریم ګول پاکو الکاسر ترسره کړل او بارسلونا خپل د تاریخ 9 جام لاسته راوړ. هیر دي نیوي چې د الاویز یوازنی ګول تیو د آزادې شروعهنې څخه ولګوه. د همدې لوبې سره لویز انریکه په بارسلونا کې خپل فوټبالیست ژوند د پای ټکی کښېښود او ویویل تریستیزان ابسولوتو الګریا ټوټال. خفګان بیخینه. زه ډیر خوشاله یم.
دا زوم چې د پرېښودلو پریکړه مې ونیول او دا پریکړه دواړه خواوو لپاره ښه ده. زه فکر کوم د لالیګا لپاره وایل ټیم بارسلونا وو، خو بدبخنه سږ کال مو دا جام لاسته را نه وړی. ورسره د چمپیونز لیګ لپاره هم وجنګېدو. د خپل ژوند ښې خاطرې مې په دې کلب کې تېرې کړې. دخوا بیا د آلمان په ډی ایف پی پوکل کې بورسیا دورتموند په دوه ګولونو سره انتراخت فرانکفورت ته ماته ورکړه چې د جی جام اتلولی یې په 2018 کال کې په خپل نوم ثبت کړی وي. په آسیایي سیالیو کې د ګډون په هدف د سمبو کورش د برخې یو شمیر افغان لوبغاړي د ازبکستان مرکز تاشکانس ته تللي دي. د افغانستان اولمپیک ملي کمیټې د مطبوعاتو مسؤل منور شهزاد رسنۍ ته ویلي چې په دغه سیالیو کې له افغانستان څخه 14 لوبغاړي، دوه روزونکي او دوه تن پلاوي په توګه ګډون کړی دی. دغه سیالۍ په تاشکند کې د جون په لومړۍ نیټه پیلېږي او د جون په 15 نیټه پای ته رسېږي. سامبو کورش د افغانستان د دودیزې پالانې یوه برخه ده چې په یادو سیالیو کې شپږ دېرش آسیایي هیوادونو لوبغاړو ګډون کړی دی. قدرمنو لیدونکو، دا ورچې خبرونه د ملتیا مننه کوم. خبری ټولګو ما همدوم روا خو پاپا کې یو ځل بیا پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته. د فساد له امله یې دندې زندولي. ولسمشر د هرات او جلال آباد ولایتونو د ښاروالانو دندې زندولي. ولسي خلکو یې پر وړاندې اقدام کړی. پاکو ټولسوالي کې سیمه ییز خلکو د عیشان وژلي. دا امنیتی ځواکونه یې ملاتړ کړی. د زابل اوسیدونکي د حکومت څخه غوښتنه کوي چې د جنرال راجق پاک له وروستي راپورونه بې بنسټه اعلان کړي. پر وسلوالو یې غږ کړی. د کندهار دیني عالمان وایي په روژه کې جګړه بس کړئ. او لومړی اوږد سفر یې پای ته رسیدلی. ټرمپ د ایتالیا څخه امریکا ته ولاړ. مننه چې ملتیا مو وکړه. خبرې ټولګو ما همدلته پای ته رسېږي. تر بیا تاسو په لیو مهربان اختاس پاره شي چاره.